Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, dear followers, dear subscriber, څرنګه چې تاسو ته پته ده چې مونږ MySQL کې یو ایډوانس کنسپټ چې ته مونږ ټرانزیکشن SQL یا پیل SQL یا یو چې په کې مونږ سره نورمالي درې کنسپټ مونږ به سرچ کوو یا مونږ به ایکسپلین کوو چې په کې اولنۍ مونږ سٹارټ کړی دی د ټریګر په نامه باندې نورمالي که تاسو خیال وکړو په تیر کلاس کې مونږ بیفور یوزر انسرټ دا مونږ یو ټریګر جنریټ کړلو که تاسو نه یې کتلی نو بره په آی بټن باندې به تاسو ته میلاو شي مونږ یو ټرانزیکشن نه کلم چې مونږ په ډیټابیس کې په یو سپیسیفیک ټیبل کې انزرشن کو د انزرشن نه مخکې مونږ یو ټریګر جنریټ کړلو چې په هغه کې مونږ کلکولیشن وکړلو او کلکولیټډ ویلیو په سیم ټیبل کې په همغه سیم انزرشن چې کوم مونږ کړلو دغه سره په یو سپیسیفیک فیلډ کې سیټ کړله نو دا مونږ په تیر کې کتلی و اوس نورمالي مونږ سره لاک فایل که مونږ وغواړو دا مونږ جنریټ کولی شو ګوره نو لاک فایل مونږ په انزرشن هم جنریټ کولی شو دا مونږ په ډیلیشن هم جنریټ کولی شو او دا مونږ په اپډیشن باندې هم جنریټ کولی شو اوس دا څرنګه به کار کوي فار ایگزامپل دلته دا مونږ په تیر کې وکتو بیفور ټیبل کې فار ایگزامپل زه که وغواړم چې زه د ډیلیټ لپاره یو ټریګر جنریټ کړم د ډیلیټ نه مخکې نو به زه څرنګه کوم اول به دا وکړم چې دلته به یو نوی ټیبل کریټ کړم د دغه ټیبل به یو بیک اپ کریټ کړم د دغه ټیبل د بیک اپ د کریټ کېدو لپاره به زه څه شی وکړم زه به دا دو ځله کاپي کړم لاندې به راشم او دو ځای کې به څه شی کړم دلته به یې پیسټ کړم فار ایگزامپل دلته مو پیسټ کړو دلته به زه څه شی وکړم دلته به نیو بیک اپ ټیبل زه به کمنټس ولیکم دلته مو پیسټ کړلو او دلته چې دا کوم یوزر ټیبل دی دغه سره به مخې ته څه شی ولیکم دلته به ورسره ولیکم چې بیک اپ مطلب دا چې کله امو سره په دغه ټیبل چې کوم د یوزر دی په دغه کې څه ټرانزیکشن کیږي خصوصا کوم ټرانزیکشن ډیلیشن پکې کیږي چې دلته امو سره د ډیلیټډ چې کوم مطلب فیلډ دی هغه دلته ماته بیک اپ واخیستل شي نو دلته زه دوه قسمه کار کړی شم زه که وغواړم فار ایگزامپل چې زه دلته څه شی وکړم دا ډیټا سیو کړم ډیټا هم سیو کولی شم او د ډیټا نه علاوه امو سره که زه وغواړم چې دو ځای کې څه شی وکړم چې کوم یوزر د ډیټا امو سره مطلب اخ کړې ده ډیلیټ کړې ده د هغې انفارمیشن سیو کړم هغه انفارمیشن هم دلته سیو کولی شم دغه دپاره به څه شی ولیکم دلته به ولیکم فار ایگزامپل یو سپیسیفیک نامه به وله ورکړم دلته به ولیکم یوزر او یوزر سره به زه څه شی ولیکم فار جنرلایز ما یوزر کړلو چې دی ما سره یو یوزرز دی کوم یوزر دلته به وله زه ټایپ ورکړم ورچار نه بعد مو وله سایز څه شی وکړو فار ایگزامپل 200 مطلب دا چې کله ما سره په دغه ټیبل کې یو سپیسیفیک ریکارډ یو یوزر ډیلیټ کی نو چې کوم یوزر ډیلیټ کیا به ما سره په دغه فیلډ کې راسي او چې کوم ریکارډ ډیلیټ شي به ما سره دلته راسي زه به څه وکم زه به دا کویری رن کم دا ځنه مرن کړل دغه نه ما سره یو بیک اپ ټیبل جوړ شولو د یوزر والا د کوم یوزر ریکارډ په کوم یوزر باندې ډیلیټ شولو دلته به زه تاسو ته شو کوم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې شو یا مطلب دا چې دلته ما ولیکلو چې select steric from موږ سره یو ټیبل دی هغه موږ څه نامه ورکړه هغه موږ نامه ورکړله یوزر انډرسکور بیک اپ مطلب دی موږ سره یو بیک اپ ټیبل دی په دغه کې ډیټا موږ ته شو کړه چې څه شی دی دغه ځای نه مرن کړل نو تاسو کتی شو په دغه ځای کې ما سره څه ډیټا نشته دی اوس په دغه ټیبل لپاره زه څه شی کوم مطلب دا په دغه یوزر ټیبل کې په ډیلیټ باندې زه یو ټریګر جنریټ کوم چې ما سره د دغه چې کوم مطلب ډیلیشن وشو د هغه بیک اپ واخیستل شي وید یوزر ډیټیل مطلب دا چې دلته فار ایگزامپل ما څه شی وکړلو ما سره چې کوم ریکارډ دی په کوم ټیبل کې دلته به زه تاسو ته په سلیکټ سټیټمنټ وښوم سلیکټ سټیریک فرام موږ سره یوزر یو ټیبل دی په دغه کې څه شی دی په دغه کې ډیټا ده فار ایگزامپل دغه ځای نه رن کړلو چې رن مو کړو دلته تاسو کتی شو ځکه یو سپیسیفیک ریکارډ ډیلیټ کړم د دغه ټیبل نه چې دا ما سره چیرته وي دی ما سره په دغه بیک اپ ټیبل کې وي او سره دغه چې دا چا ریکارډ د چا ډیلیټ کړی دی کلیر شولو اوس په راشو دغه لپاره به زه څه شی وکړم که مثال فی الحال ما ډیلیټ کړلو نو ما ته به هېڅ پته نه لګي چې کوم ریکارډ ډیلیټ شوی او چا ډیلیټ کړی دغه لپاره به زه راشم دغه خپل چې کوم مطلب ما سره دا کویری ده دغه کویری له به راشم دا پکې ما ختم کړلو ښه دا موږ سره ډیلیمیټر ما څه شی کړلو دا مو چینج کړو ډیلیمیټر نورمالي د هر سټیټمنټ چې کوم د ټرمینیټینګ پوینټ دی دلته تاسو کتی شو کویری موږ سره په څه شي باندې ختمیږي په سیمی کالن که دا سیمی کالن ما ونه لیکلو او ما کویری رن کړه نو کویری به نه رن کیږي مخکې چې زه دا تاسو ته دا کنسپټ ایکسپلین کم ډیر فالوور ډیر سبسکرایبر ډیر سټوډنټس که تاسو اوس هم د ما چینل انفوټیک ود عبدالناصر افریدي دا نه یې سبسکرایب کړی کاینلی دا سبسکرایب کې
دلته به راشئ د آل نوټیفیکیشن چې کوم آیکن دی دا بیل دا به پریس کړئ چې تاسو له د هر ویډیو نوی نوټیفیکیشن راځي په هر نوي اپلوډ باندې چې تاسو ته خبرتیا میلاویږي واپس به راشو ښه دلته یې موږ سره ټرمینیشن پوینټ د هر سټیټمنټ په مای اس کیو ایل یا پی اس کیو ایل چې کوم سرچ انجن دی یا مطلب د اس کیو ایل سرور دی په دغه کې موږ سره ټرمینیټینګ پوینټ د سیمی کولن دی دا به زه چینج کړم دغه ته موږ ډیلیمیټر یو ډیلیمیټر ما دا ولیکلو دا باندې ما سیټ کړلو چې د ډبل فارورډ سلیش مطلب دا چې کله ما سره ډبل فارورډ سلیش راځي دا کمانډ برن کیږي کني نه برن کیږي او چې کله ما سره دا کوم زه اوس دلته دا مې څه شي دپاره وکړلو ځکه چې په ټریګر کې موږ سره ملټیپل سټیټمنټ دي ګوره دلته یې وکسئ فار ایگزامپل ما ولیکلو ټریګر دا زه په څه شي باندې کوم دلته زه دغله به نامه ورکړم بیفور په کوم ټیبل کې په یوزر کې او دلته زه په کوم اپریشن باندې کوم په ډیلیټ باندې دلته به ولیکم بیفور او بیفور نه بعد مې ولیکلو ډیلیټ ما سره ټیبل کوم یو یوزرز دی یوزر کې د هر ریکارډ دپاره به ما سره څه شی کېږي فار ایچ رو د هر رو دپاره د ما سره دا اپریشن وشي دلته به زه ولیکم چې بیګین او بیګین نه بعد به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم اینډ اوس بیګین او اینډ دا که خیال وکړي ما سره په دغه کې په د سټیټمنټ کې دننه مطلب په دغه پی ایل اس کیو ایل بلاک کې دننه سټیټمنټ راتلی شي چې په هغه کې هم سیمی کولن وي نو نارملی چې کله سیمی اوس دا کمپلیټ خو دلته نه دی دا به ما سره دلته کمپلیټ کېږي نو دا به ما سره چې که ما دا چینج نه کړلو نو دا سټیټمنټ به نارملی زه غواړم چې دا کمپلیټ سټیټمنټ په دغه بلاک کې چې راشي دا از ا سنګل سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي د دغې وجه نه د ډیلیمیټر ما چینج کړلو څه شي ته دغه شي ته د فارورډ سلیش ته مطلب دا دغه کمانډ کمپلیټ شو دلته خو دلته ما چی باندې کمپلیټ کړلو دلته ما په د فارورډ سلیش باندې کمپلیټ کو دلته به زه اوس څه شی وکړم زه به هغه اپریشن وکړم چې کوم زه سیټ کوم دلته به زه ولیکم چې انزرټ نه بعد به ولیکم انټو دلته به زه دا ریفریش کړم چې ټیبل راته راشي زه به ولیکم انزرټ انټو دغه نه بعد به دلته څه ولیکم انزرټ انټو ټیبل نه ما به ولیکم یوزر انډرسکور بیک اپ په یوزر انډرسکور بیک اپ کې چې کوم فیلډ دی یا به زه ولیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو یوزر نیم دلته به ګوره دا ټیبل به زه تاسو ته ایکسپینډ کړم چې تاسو ته کلیر شي دغه کې څه شی دی مطلب کالم کې خو به ډیټا راځي که نه اول ګوره یوزر آی ډي دا موږ سره اټومیټیک ته موږ ته ضرورت نشته چې زه پکې اپوټ کړم دغه نه علاوه چې دا څومره نور فیلډ هم دي دا به زه دلته ولیکم فار ایگزامپل یوزر نیم دی یوزر نیم نه علاوه ما سره څه دی جنډر هم اټومیټیک ته ضرورت ورته نشته زه به ولیکم ایج نه بعد به زه دلته څه ولیکم دلته به زه ولیکم منتلی انډرسکور فی دغه نه بعد به زه څه ولیکم دلته به زه ولیکم چې ټوټل انډرسکور منت دا ډیټا شوله اوس که مطلب په ټوټل فیس کې چې کومه ډیټا ده دا ته غواړې نو دلته به څه ولیکې فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ټوټل انډرسکور فی دا ما سره ټوټل فیس به پکې راشي دغه نه بعد به زه یا نارملی دا موږ سره اټومیټیک راځي نو زه به پکې دا پرېیم زه به دلته څه وکړم ځکه کلکولیټډ ډیټا ده دلته به زه ولیکم چې یوزرز دلته به زه ولیکم ویلیوز نه بعد به دلته څه وي دلته نارملی موږ سره چې کومه ډیټا را درومي دا به څه وي دا به نیو وي که نه مطلب دا چې په دغه ځای کې خو دا نیو ډیټا ده په خبره باندې پوه شو که پوه نه شولو دلته به زه دا ټوټل فیس هم ولیکم ټوټل فیس دلته ګوره چې دا کومه ډیټا هم ده دا موږ سره الریډي شته په کوم ځای کې شته په یوه ټیبل کې شته دی نو چې په کوم ټیبل کې ده زه به دلته څه ولیکم زه به ولیکم آل ډاټ مطلب دا چې دا کوم یوه ټیبل نه ډیټا راواخله زه خو نوی انزرشن نه کم آل ډاټ یوزر نیم دغه نه بعد به ولیکم آل ډاټ ایج دغه نه بعد به زه ولیکم چې آل ډاټ منتلی انډرسکور فی دغه نه بعد به ولیکم چې آل ډاټ ما سره چې ټوټل منت دغه نه بعد به ولیکم چې آل ډاټ ټوټل فی کاما او دلته به ولیکم چې یوزر او یوزر ما سره چې شولو دا یو فنکشن دی بلټین چې په دغه باندې به موږ سره چې کوم یوزر د ډیلیشن وکړي هغه ډیټا به راسي اوس دا کمپلیټ انفارمیشن ما دلته څه کړلو دا مو ولیکل چې دا انزرټ کا چې شي ته یوزر بیک اپ ته زه به دا کویری سلیکټ کړم مطلب دا ټریګر به زه سلیکټ کړم او دا زه نه به رن کړم که کریکټ وي نو ما سره به ایگزیکیوټ شي دا ما سره رن شولو ایگزیکیوټ شولو زه به راشم د خپل ټیبل لا فار ایگزامپل دلته به زه دا بیک اپ ټیبل کې بیا زه سلیکشن وکړم و به قسم چې شی پکې شته که نه دلته ما سره شی نشته پکې زه یو او چې کوم یوزر ټیبل د یوزر ټیبل به ویو کړم یوزر ټیبل ما ویو کړو په دغه کې دا سیکنډ نمبر ریکارډ زه غواړم چې دا ډیلیټ شي دلته به زه ولیکم چې ډیلیټ فرام موږ سره یو ټیبل د یوزرز ویر زه به په کنډیشن ولګم ویر یوزر آی ډي از ایکول ټو 2 د یوزر آی ډي چې د کوم 2 دا ریکارډ یې ما سره ډیلیټ کړه دا زه نه مرن کړو دا ریکارډ ډیلیټ شولو زه به په یوزر ټیبل کې وګورم چې شته که نه
دغه ځای نه مې رن کړلو دا سیکنډ نمبر تاسو فرسټ او تھرډ سیکنډ نشته په بیک اپ ټیبل کې وګورو چې دا سیو شوی که نه دغه ځای نه مې رن کړلو نو تاسو کتای شو چې ما سره په بیک اپ ټیبل کې څه شی وشولو ګوره یوزر آی ډي چې کومه ډیلیټ شوې ده دا کمپلیټ ټیبل ریکارډ راغلو په کوم نیم سره روټ انډرسکور ایټ د ریټ لوکل هوسټ اوس ګوره که تاسو خیال وکړو دلته ما سره د دغه زه تاسو ته مطلب دا وښوم چې که په سیم ټیبل کې د ملټیپل یوزر مطلب د اپډیشن یا ډیلیشن وکړي نو څه شی به کېږي دغه دپاره به زه راشم ما سره مطلب یو مینیکونډ ټول دی چې د سره د اس کیو ایل سرور سره ما کنیکټیویټي په کمانډ پرامپټ ټول باندې کړې ده دلته زه راغلم دا به زه دا کنیکټ کړم فار ایگزامپل دلته ما کلیک وکړلو دا ټول به راشي دا به زه کنیکټ کړم په څه شي سره په یو الټرنیټ په یو بل یوزر سره د همدغه سیم چې کوم موږ سره ډي بي ایم ایس دی په دغه دلته به زه ولیکم چې موږ سره الریډي زه به دا ایګزیټ کړم تاسو ته پته ولګېږي ایګزیټ مې کړلو ما ولیکلو MySQL نه بعد مې ولیکلو ډیش یو نامه مې ولیکله فار ایگزامپل ناصر او ډیش پی انټر مې کړلو ما نه پاسورډ وغوښتو دلته مې څه شی ورکړلو د دغه یوزر پاسورډ مې ورکړو انټر مې کړلو زه اوس لاګین شولم دلته به زه ولیکم چې شو ډیټابیسز چې ما ته پته ولګېږي چې څومره ډیټابیسز ما ته سره دي ډیټابیسز شولو زه به څه کوم په یوز کې به راولم د BCS ډیمو په نامه چې کوم ډیټابیس دی دا مې انټر کړلو دلته به زه ولیکم چې شو ټیبلز باندې ما سره ټیبلز راغلل اوس چې دا کوم مطلب د یوزر دی د یوزر ټیبل دا نه به زه سلیکشن وکړم سلیکټ سټیریک فرام دلته به ولیکم چې یوزرز انټر مې کړلو دلته تاسو کتای شئ ما سره په دغه ټیبل کې څه شی دي دا 3 ریکارډ دي ښه دلته دا 3 څه شو کوي ځکه چې دلته ما کمیټس نه دی والی ګوره که دلته زه کمیټ سټیټمنټ یوز کړم مخکې د څه نه فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو کمیټ تاسو یې پوهې دپاره زه درته وښوم حالانکې دلته خو ما یو ریکارډ ډیلیټ کړی دی که نه الریډي ګوره دلته که مثال ما سلیکټ سټیټمنټ استعمال کړو د څه شي دپاره دا چې کوم یوزر ټیبل ده د یوزر ټیبل دپاره نو دا کې به ما سره دا ډیټا نه رادرومي ګوره دغه ځای نه ما دا رن کړلو فار ایگزامپل دا بیا وکسې دغه ځای نه من دلته 2 ریکارډ دي دلته 3 وښیڅله ځکه چې دا سټیل ما سره په دغه لوکل سیسټم باندې دی ما دلته څه کړلو کمیټ مې کړلو چې کمیټ مې کړو دا چینج پکې سیو شو دلته به زه بیا راشم دغه ځای نه به زه دا رن کړم چې رن مې کړو تاسو کتای شو دا ریکارډ ما سره څه شولو په سرور باندې سیو شولو ډیفرنٹ ایپس د مختلف مطلب د مختلف ټولز نه ما سره اوس دا چینج په سرور باندې وشو ځکه دلته راغلو زه څه شی کوم دلته زه لیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ډیلیټ مې ولیکلو فرام دا کوم یوزر دی یوزرز دغه نه بعد ما سره کوم یو د 3 نمبر ریکارډ زه فار ایگزامپل کوم ډیلیټ فرام یوزر ویر ما سره څه شی دی یوزر آی ډي از ایکول ټو 3 د 3 نمبر چې کومه یوزر آی ډي ده دا ما ختم کړلو رن مې کړلو چې رن مې کړلو نو دلته به اوس وکړو چې آیا ما سره چې کوم د ټرانزیکشن وشولو دا په کومې موږ سره د یوزر بیک اپ ټیبل دی په هغه کې د همدغه یوزر سره سیو شو که نه دلته به زه څه وکړم سلیکټ سټیریک فرام موږ سره یو ټیبل دی یوزرز انډرسکور او دغه سره څه بیک اپ دا به زه رن کړم چې رن مې کړو نو ګوره دلته تاسو وکړو ما سره چې دا کوم 2م نمبر ریکارډ دی دا څه شی کړی دا ډیلیټ کړی دی یو یوزر چې هغه نامه څه شی دی ناصر ایټ د ریټ لوکل هوسټ او چې دا کومې موږ سره روټ ایډمنسټریټر یوزر دی هغه موږ په څه شي کې کړی هغه موږ دلته کړی ګوره اوس ما دا نارملي دا څه شی وکړو دا ډیلیشن ما دلته وکړلو په څه شي باندې په یو بل یوزر باندې چې ما د دغه ډیټابیس اکسس ورکړی دی زه دلته راغلم په دغه ځای کې فار ایگزامپل ما څه وکړلو ویوینګ وکړلو د دغه ډیټابیس چې کوم نه ما ډیټا ډیلیټ کړې ده دغه ځای نه مې دا رن کړلو چې رن مې کړو نو دلته تاسو کتای شو چې کوم 2م نمبر یوزر دی دلته تاسو وکسئ د 2م نمبر یوزر کوم یو راغلی ګوره 2 یوزر په پیله چې کوم ریکارډ دی دا ډیلیټ کړی چا دی لوکل هوسټ مله یو ایډمنسټریټیو یوزر دی دغه ډیلیټ کړی دی او دا ما سره یو بل یوزر دی ناصر په نامه باندې چې دغه سره هم اکسس د دغه ډیټابیس شته دا ریکارډ چا ډیلیټ کړی دی دغه ډیلیټ کړی دی نو نارملی موږ سره دا څه شولو دا دغه دپاره بیک اپ هم شو ورسره موږ ویلی شو چې دا لاګ فایل شولو مطلب دا چې په دغه یوزر ټیبل کې چې کوم قسم اپریشن هم د ډیلیشن ولا کیږي او څوک هم کی هغه ما سره دلته سیو کیږي نو دا موږ سره ډیلیشن باندې موږ څه وکړلو یو لاګ فایل کریټ کړلو او هغه لاګ فایل موږ یو په ټیبل کې سره چې کوم قسم اپریشن شوی هغه اپریشن سره سیو کړلو نو امید دی چې اوس په تاسو ته چې کوم په ډیلیټ باندې موږ سره څه کیږي په یو ټیبل کې یو زه ډیلیشن کم او اتوماتیکلی یو ټریګر کال کیږي چې کوم اپریشن شوی هغه اپریشن او چا باندې کړی دی د اپریشن چا پرفارم کړی دی سره دغه ډیټیله نو موږ سره دا نارملی موږ په څه شي باندې کړی شو په بیفور ډیلیټ
په یو سپیسیفیک ټیبل باندې مطلب بیفور ټیبل ډیلیشن اپریشن باندې موږ دا ټریګر جنریټ کړلو او چې کله هم زه ډیلیشن کم ډیلیشن نه مخکې به دلته دا انزرشن کیږي هغه نه بعد به ما سره څه کیږي ا ډیلیشن اپریشن کیږي نو امید ده چې تاسو ته به اوس دا کنسپټ لږ ډېر دغه نه ښه شوی نو ډیر سټوډنټ ډیر فالوور ډیر سبسکرایبر چې څوک ما په فرست ټایم باندې واوري کایندلی یوټیوب له راشه انفوټیک ود عبدالناصر افریدي دا چینل دی دا سرچ کې په سرچ نه بعد راشي سبسکرایب له سبسکرایب کې او سبسکرایب سره سره چې کوم د بیل آیکن دی دا پریس کې چې تاسو له د هر ویډیو نوټیفیکیشن ټایم لراسي ان شاء الله چې تاسو ته په اردو پښتو هندي کې په اسانه لهجه په اسانه ژبه کې ټیکنیکلی کنسپچولی کلیر کنټینټ ان شاء الله فری اف کاست دلته ریګولرلی ملاويږي جزاک الله خیر